یوزر هغه څوک چې کمپیوټر استعمالوي هغه ته یوزر وایي، او اکاونټ همدغه یوزر چې ځان ته د کمپیوټر کې یو ځای جوړوي چې دې ته به هغه نه ننوځي او خپله ډیلټا به ګوري خپل کار به کوي، نو هغه ته هغیزې ته اکاونټ وایي. نوټ: وی هاف ټو ټایپس اکاونټس، یا وی هاف ټو ټایپس یوزرس ان ونډوز 10 اکارڈنگ ٹو رائٹس. په کمپیوټر کې دوه ډوله یوزران کار کوي د صلاحیتونو له لحاظه. دغه اولنی ډول ته چې دی ایڈمنسٹریٹر وایي، او د دویم ډول ته سټنډرډ وایي. یعنی که چېرته دې کمپیوټر ته څوک ننوځي دا به یا ایڈمنسٹریٹر وي او یا به سټنډرډ وي. دا دوه ډوله نوې شکلونو طریقو سره به وي.